Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zama naam Dr. Javed Iqbal FAROOQI de. Az umid kum jitaz ba khpal kurnu ki khpal khpalwanu sara khpal bachu sara ba khairu khairiyat hai. Nins istaz sara de corona awali sara daasi marizano zikr kulwaan ma che kumo ki da corona bimare yo shiddat wali a kumo ki corona bimare lo wajana marguna ziyad ki gi. مونتا پتہ دا چې د کورونا بیماری کورونا جراثیم هر عمر مریض سړی باندې او خزه باندې اټیک کوي چاہے ځوان دی چاہے ماشوم دی چاہے بوډا دی خو اد کورونا آکسان هغه مریضان چا چې عمر شه 50 شپتو کال نه سوا دی یا چاته چې دایمي بیماری نه لکه څنګه بلډ پریشر شو شوګر شو د زړه بیماری نه شوي یا د سبندي بیماری شو یا د اوی چې ته جوړونو بیماری د هغه پر سټرایډ خوري یا خدا نہ خواسته د کینسر مریضان دی د کینسر علاج کی یا ترانسپلانټ شوی دی د جګر ولای د ګردو ول د غی علاج کی نو دا سی کسان دی کدی ته کورونا بیماری وشوی بد قسمت سره دی کی کورونا بیماری یو خو شدت ډیر والی بل شدت سره سره دی کی د مرګونو چانسوم ډیر زیات دی نو سکول والی کس خدا نہ خدی مکس سو بلډ پریشر شوګر مریض وی د دې د امبي بیماریانو مریضي عمر سوای ناوي ته پکار دي چې خپل ځان ډیر خیال وساتي کدا لک ډاون ختم شي مو خلک بارم لاړ شي بار روانم شي دي ته پکار دي چې د کور اوسېږي او د ډیر خلکو نړۍ ګڼ نه دي ځان بچ کی دا پتل ته پته دا چې دا کورونا وایرس شې دي دا د ای آر بی ریسپټر تر باندې په وجه باندې یا پاغه پلار باندې بدن کې بیماری پیدا کوي نو یو قسم دوای نه دي چې اخی هم په دې ریسپټر باندې کار کوي نو آیا دا یو سوال جوړیږي یا دا یو خیال دی چې د کوم مریض بلډ پریشر د پاره ای آر بیز یا ای آر انجوټنس ریسپټرز چې کوم دوا نه خوري آیا هغه بندول پکار دی که بندول نه دی پکار نو اوس پورې سجدا ثابته کړې نه چې دا مریضانو کې کورونا زیات شي د تاخري نو دوی مریضان دی خپل ګولۍ جاری ساتي بلکې که دوی ګولۍ بدلی نوې ګولو ته راځي نو چانس دا دی چې بلډ پریشر به اس وخت پورې له کابو نه بار لاړ شي او خدای مکه هغې سره نقصان سے واقع دی شي داسې کوم چې د شوګر مریضان دي هغوی ته پکار دی چې خپل شوګر کنټرول ساتي او ډاکټر چې کومې ګولۍ ورته لیکلي دي ستنه لیکلي باقاعدګۍ سره د استعمالوي ځکه که د شوګر کنټرول نه وي نو دې نه هم کورونا مریض رسک بیماری رسک هم سوا کیږي که خدای نه خواسته کورونا بیماری وشي نو هغه کې د مرګ چانس هم سوا کیږي او بله خبره پکې دا دی چې که چېرته بدن خوږیږي دردونه راځي یعنی زکام مکام شي نو دې کې پکار دی چې پیراسټامول دا کسان دي صرف پیراسټامول خوري ځکه که دوی د عام دردونو ګولۍ خوري یا د پوزا ډیکنجسټنس دوای نه خوري نو هغې سره هم لږ چانس وي چې بلډ پریشر به د کابونه زیات توزي نو زه امید کومه چې زموږ معاشره کې زموږ خپلوامونږ کورنو کې که داسې مریضان وي چې د هغې عمر شپېتو کالو نه سوای هغوی ته دا دایمي ماریانې وي نو هغوی به د خپل ځان خیال ساتي موږ هم هغوی سره دا مدد کوو چې هغوی بلډ پریشر شوګر کنټرول وي هغوی د ځان خیال ساتي او هغوی لږ ایکسرسایز هم کوي خپل امیونیټي برابروي ځکه په دې په طریقه باندې موږ هغوی د کورونا بیماری نه بچ کولی شو زه امید کوم چې دا سو خبرې به تاسو په کار راځي او زه دعا کوم چې سره د ستاسو سره د ستاسو مشرانو ټول د الله د دې بیماری نه بچ وساتي والله دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ د بیمارۍ سره یو جنګ وکړو د بیمارۍ نه دې ته موږ لره ورکړو او موږ ځانونه د دې نه بچ کړو خدا حافظ شکریہ